السلام علیکم افغانستان بندار د نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو روغ او جوړ اوسېږئ. زما دغه انرژي چې نن تاسو اوس په دې حال ګورئ تقریبا یو 6 دقیقې مخکې دومره ډاون وم، دومره مې طبیعت خراب و، دومره مې حوصله کمه وله. د هغې وجه دا وه چې مخکې ورځو کې تاسو پرومو سوشل میډیا باندې کتلي د ګلبدین نایب یو پروګرام ما ریکارډ کوو او هغې کې څه ټیکنیکل پرابلم راغلی و. زه نن تللی وم چې زه هغه رفکټ کړمه او زما خو د پښو لاسونه دم وته ځکه چې هغه یو ډېر څه دي تھرلینګ اپیسوډ دی چې هغه ما ریکارډ کړی دی او هغې نه به تاسو ډېر خوند واخلئ. نو نن د دې پروګرام نه یو 6 دقیقې مخکې ما ته همکارانو ویلي چې هر څه اوکې دي، چې څه خرابي وه هغه جوړه شوه. نو تھینک ګاډ. او اوس هم نن تاسو ته په خپرونه کې یو سیاسي شخصیت لرم. په خپرونه کې تاسو ورسره بلد یاستئ. د پخوانه د هغې عکس موږ د انسټاګرام د بنډار انسټاګرام او فیسبوک پاڼه باندې شریک کړي. تاسو کولی شئ خپلې پوښتنې د ایمیل د لارې هم له موږ سره شریکې کړئ. او د ایمیل خبر راغله نو ماته یو ایمیل راغلی ده. Hello and good evening dear Najiba Faiz. AM مشتاق دا ایمیل موږ ته رالیږلی ده او ویل دی چې ته به د خپل اوس د دې وایي ته به خوند اخلي د دې ننني ماښام څخه. او هغه ویلي دی چې بنډار with Najiba introduces hidden talent. یعنې هغه وایي چې د بنډار د نجیبې سره دا چې یو انټرټینمنټ پروګرام دی، دا چې مثلا میډیکل یعنی صحي برخې یا پروګرام هم لري، کلچرل هم لري، سوشل انفارمیشن او هغه لري، خو نوي ټالنټ ته هم موقع ورکوي. لکه دې رافتونه تاسو ګوري، زه خپل کوشش کوم. او هغې دا ویلي دی چې دا وړکي ماشومان چې تاسو وایي راغواړئ نو دا هم ډېر دې سره ماشومان موټیویټ کېږي. زما هم مقصد دغه دی چې دا ګلالي ماشومان راشي، څومره ښایسته یې هغه چې راشي نو یو د هغې ښایسته خبرې هم او موږ موټیویټ کېږو. صرف ماشومان نه، موږ په دې موټیویټ کېږو چې زموږ نامخته دا نوی نسل څومره بااستعداده دی. او کله چې دغه ګورو چې دوی مکتب ته ځي، ښایسته پویمز یا ترانې یادې وي یا چې دی کلمې یادې په دومره وړکي عمر کې، نو واقعا چې موږ هم موټیویټ کېږو دې ته چې واقعا افغانستان چې دی وران نه دی، آهسته په جوړېدو روان دی. او بیا وایي چې ما که زه درته په رښتیا باندې ما د بنډار یو سیکنډ اپیسوډ یعنی یو سیکنډ هم یو اپیسوډ نه دی مس کړی. او یو آر سو سکلډ اینډ ګریټ پرزنټر، ډېره زیاته مننه. او ما ته یې د ډېرو کامیابیانو دعا کړې ده. او بیا ویلي چې we enjoyed programs with Fariha as well. She was not bad. Yeah, she was not bad. ځکه چې بالکل فرست اول ځل و کیمرې مخې ته د فریحه جانې، نو واقعي چې تکړه وله. او بیا وایي چې زما یوه خوږه لور چې ده هدیه جانه ډېره زیاته مینهواله ده او غواړي چې ستا په خپرونه کې راشي. تاسو خپله شمېره هم رالیږلې ده. ام مشتاق انشاءالله زما ټیم به تاسو سره رابطو کې ګورو چې ستاسو لور هدیه جانې چی شی زده دی. صحیح ده. همدې سره زو د آشپزخانه خواته او وقت تا ما گرفتم 2 دقیقه وقت داری. خیر. خوش آمدید نجیبه جان، خوب هستی؟ شکر زنده باشی. یک سلام به تمام بیننده عزیز آرزو میکنم همیشه خوشحال و سرحال باشید. دوست عزیز من امشب شام در نظر گرفتم برای شما قرمه سبزی آماده کنم. یک دفعه میریم نخنامیش میبینیم، بعد از میریم سرتر از تهیش صحبت میکنیم. د سبو قورمه لازمه مواد: د خوسي غوښه نیمه کیلو 200 افغانۍ، لوبیا 2 قطۍ 80 افغانۍ، پالک یوه دسته 10 افغانۍ، ګندنه یوه دسته 10 افغانۍ، شمبلیله یو پاکټ 100 افغانۍ، دڼیا یوه دسته 10 افغانۍ، وچ لیمو 15 دانې 60 افغانۍ، مرچ او مساله د ضرورت وړ 420 افغانی. دا قرمه جوړی خدا بسنگ بخور. بله دوستان عزیز، ما گوشت قبلا که داشتیم گوشت در دیگه بخار یخنی مندازیم، خوب نرم میکنیم. در خانه اگر شما لوبیا داشتین کار مرا نکنین، لوبیا قوطی یکی نگیرین، لوبیا را قرمه پخته کنین، 1-2 پیاله لوبیا را مزه‌دار یا گوشه بارین، یا گوشت هم یخنی مندازیم. بعد از او همون رقم که سبزی پالک پخته میکنین، اول گندنه سرخ میشه، در قبلش پالک توتا میکنین، مندازین سرخ میکنین. 1 دقیقه. اوه سوری دایرکتر صاحب. این لوبیا
پالک کت گندنه سرخ کردین وادی آخر شبت است گشنیچ است ریزه میکنین مندازین ولی گندنه را اول سرخ میکنین. من دوستای زیاد کوشش کردم که شمالیله تازه پیدا کردن نتونستم خشکش گرفتم و آخرین کار ما شمالیله را مندازیم. بعد از او نیم قاشق مرچ سرخ مندازیم، نیم قاشق تخم گشنیچ، نیم قاشق زیره، یک قاشق نمک و مصالح قرمه داریم 2 قاشق مندازیم دوستای عزیز. بعد از این خوب میوانیم که جوش بخوره، 2 دانه لیموی خشکم که گوشت بخار داریم. خب جوش بخوره یک لوابک بگیره بخواد، یعنی سخت نباشه و گینک باشه و همراه نان گرم نوش جان میکنیم. و در پالی ازی اگر شما چلاو هم خوش دارین یک چلاو سفید هم میتونین آماده کنین که چلاو هم بسیار مزه میده. ام دې سراخلو دما د من ورسو براسان کیګو بندار د نجيبي سره. یو بیا شراغلاس خبرونه بندار د نجيبي سره. ما تاسو ویلي چې نن مې یو سیاسي ملما په خبرونه کې لرم د ځان سره. د سره به یو ډیر سیاسي خو ډیر سیاسي نه لږ سیاسي خبرونه یا بندار به موږ لرو. انجینیر محمد عاصم والی پیشین پروان و وزیر اسبق مخابرات، خوش آمدید. محمد باش، تشکر میکنم. نه پوهېږم د کوم ځای نه در سره شروع کړم، خو اول به د دې ځای نه شروع کړو چې کله تاسو خپله د اسلامیا کالج پېښور نه خپل ماسټرز وکړل، صحیح ده؟ نو ولې مو په هغه وخت کې چې ځوانولۍ تاسو دپاره اولنۍ دا چې تاسو جمعیت اسلام دغه چې دی د حزب اسلامي چې ده دا تاسو ولې غوښتل چې تاسو د هغې برخه جوړ شي؟ به ارتباط حضور در تشکیلات حزب سیاسی و فعالیت‌های سیاسی ما در زمان حکومت سردار داوود خان در 1354 زمانی که در انستیتوت تکنولوژی افغان درس می‌خوانده می‌جا کابل، ما عضویت نهضت اسلامی را و حزب اسلامی را حاصل کردیم، یعنی پیوستیم به این گروپ و به این جریان سیاسی فکری و از همینجا کار خود شروع کردیم. و زمانی که کودتای 7 ثور در افغانستان با وقوع پیوست توسط حزب دموکراتیک خلق، مردمایی که وابسته به نهضت اسلامی و افکار اسلامی بودند مورد فشار و به اصطلاح تهدید دولت وقت قرار گرفتن. برای ما دیگه چاره نبود که ادامه بدیم زندگی را در افغانستان. 1-2 بار موقتا برای 1 روز نیم روز زندان شدیم، توسط دوستا رها شدیم، مجبور شدیم وطن ترک گفتیم، مهاجر شدیم و رفتیم به ایران، بعدش هم به پاکستان. طبعا در چوکات حزب اسلامی افغانستان که تشکیلات سیاسی فعال در آغاز دوران جهاد بعد از 57 2 گروپ که حزب اسلامی و جمعیت اسلامی بودن، اینا فعالیت داشتن. ما در چوکات حزب اسلامی کار شروع کردیم، هم تحت قیادت حکمتیار صاحب و تلاشای خود در عرصه فرهنگی و سیاسی و ارائه خدمات به مهاجرین و مجاهدین افغانستان انجام میدادیم. دلیل به اصطلاح شامل شدن ما در چی چیزا بود که شما را خوش کردین؟ څه پکې خوښ شول چې داسې ول چې تاسو ویل چې نه زه باید دې حزب سره اوسېږم؟ فقط دلیلش بود که چگونه بتانیم برای دفاع از عقیده، برای دفاع از اسلام سرزمین خود و برای از اینکه یک مبارزه مؤثر بتانیم در او سهمگیر شویم که بتانیم در افغانستان تغییر بریم دوباره. از همین خاطر قبل از این کودتا هم ما عضویت حزب اسلامی را داشتیم به دلیل افکار مشترکی که داشتیم و به دوام از اینکه تحولات بعدی پیش آمد که اکثریت مردم آسته به صف مجاهدین و به جبهه
به اصطلاح جهاد در برابر دولت به سر اقتدار وقت می پیوستند، طبعا باز او آهسته آهسته تقریبا عام مردم افغانستان در بر گرفت. باز چی علت شد که باز امو جمعیت چی که شما رفتین طرف انجینیر صاحب گلبدین، باز از او رای خدا جدا کردین؟ او کدام گپا بود؟ تحولاتی که بعداً در جریان مبارزات سیاسی طبعا رخ میده، پیش میاد در داخل یک به اصطلاح حرکت سراسری که به سطح ملت افغانستان، حزب اسلامی طبعا تشکیلاتش مربوط سراسر مناطق افغانستان و به ارتباط حضور کل مردم افغانستان بود. همینطور احزاب دیگه به اصطلاح احزاب قوی در دوران جهاد داشتیم. جمعیت اسلامی همی ساختار داشت، حزب اسلامی داشت، اما پسان یک سری از مسائلی به وجود آمد که فرکسیونی از حزب اسلامی اوجا به اصطلاح فعالیت‌های جداگانه را شروع کردن بعد از سال 1365. او هم دلیلشی بود که مجاهدین افغانستان به خاطر از اینکه مبارزه مؤثر کرده بتانن، فیصله شد در سال 1361 که همه تحت یک قیادت و یک گند جمع شوند، یک حزب به نام اتحاد اسلامی مجاهدین افغانستان. 7 حزب سیاسی جهادی که در دوران هجرت و جهاد داشتیم، اینا متحد شدن در یک چوکات به نام اتحاد اسلامی مجاهدین افغانستان. زمانی که کوشش کردیم که این اتحاد حفظ شود، دیگه گروپ نباشه، مردم افغانستان تحت یک قیادت و یک زعامت با مبارزه و جهادشان بپردازند. ولی اختلافی که بعداً پیدا شد از جمله احزاب شامل اتحاد، اینا خواستند که دوباره پس فعالیت‌های جداگانه خود اثر بگیرند، اتحاد منحل کنند. در اینجا یک تعداد کسایی که می‌خواستند که وحدت در سطح کل تشکیلات جهادی حفظ شود، چون به نفع مردم افغانستان است، از این طریق ما زودتر به هدف میرسیم و خواست مردم افغانستان هم بود، چون یک تعداد از رهبرای بزرگ ما به این مسئله و قدر علاقمندی نشان ندادن، اونا هم دلایل خود داشتن، مشکلات خود. کسایی که اتحادخواه بودن دوباره با احزاب سابقه خودشان همکار نشدند. یک جمعی از حزب اسلامی دوباره به حزب اسلامی نپیوستند، جمعی از جمعیت هم محدود، به همین ترتیب از حرکت اسلامی، از جبهه نجات، از سایر گروپ ها همینطور فرکسیون‌های جدا شدن. اینا فعالیت‌های مستقل خود شروع کردن و تلاش جمعی می فرکسیون‌ها می بود که مجاهدین باید متحد باشند اگر می‌خواهند که فردا در افغانستان بعد از پیروزی یک دولت موفق و مقتدر داشته باشیم، از امیالی باید متحد باشیم و تحت قیادت باشیم. دلیل جدا شدن ما امی موضوع بود که البته کوشش در این راستای اعاده دوباره اتحاد کردیم ولی به نتیجه نرسیدیم متاسفانه. صحیح. تاسو ویلي چې موږ غوښتل چې د مجاهدینو یووالی په خپل منځ کې کولی چې دا وطن جوړ کړي، خو موږ ولیده چې مجاهدینو په وخت کې یعنی خپل منځ کې چې څومره یعنی د کابل یا د هرات یا دغه کندهار یعنی هغه ښارونه چې ډیر نوم یې درلوده، چې ډیر پرمختګ یې کړی و په هر ځای کې، نو هغه هم د مجاهدینو په جنګ کې چې دی ډیر زیات په خپل منځ کې خراب، ځکه چې یو خپل منځ کې سره ونښته، ځکه چې یو ویلي زه به کښېنم بل وایي زه به کښېنم، نو دا څنګه بیا د دوی اتحاد، تاسو ویلي چې د اتحاد دپاره تاسو راوتلی د هغه دغه نه حزب اسلامی نه، صحیح ده؟ ځکه چې تاسو مقصد دغه و یا د ډیرو خلکو مقصد دا و د مجاهدینو چې باید دی دا وطن جوړ کړي، بیا ولې خراب شو؟ ما سیاستا و دیانتا و عملا میفهمیم، به خاطر اگر کلگی یک نظر یک فکر داشته باشه که وطن جور شود، باز اگر کلگی همی مجاهدین همی فکرش بود، باز چرا وطن خراب شد؟ ما عرض کردم که سیاستا و دیانتا و عملا میفهمیدیم که اگر مجاهدین در چوکات یک دولت متحد و مشترک اسلامی جمع نشوند و جمع شده نتانند، یک قیادت واحد جور نکنند، طبعا مشکلات در داخل از اینا به وجود میاد، جنگای داخلی شاید بروز بکنه و ما اهدافی که برای از او سالها مردم قربانی داده، شهدای زیاد داده، معلول، یتیم، بیوه، اینا و اهداف بزرگی که جهاد داشت، تشکیل یک نظام و دولت مقتدر اسلامی، این به دست نمیاد. از این خاطر کوششایی که کردیم متاسفانه او نتیجه نداد
مجاهدین در حالت اختلافی یعنی به شکل گروه‌های متعدد و مختلف حکومت به سر اقتدار را ساقط کردن، شکست دادن و شکل گروه‌های متعدد یا چند گروه و چند دسته وارد افغانستان شدند. زمانی که وارد افغانستان شدن و مجاهدین به پیروزی رسید، وجود به اصطلاح چند دستگی در بینشان و مداخلت هایی که از پشت سر دستای پیدا و پنهان در کار بود. میفهمیدیم که اگر اینا متحد نشوند، دستا از بیرون داخل میشن، مداخله میکنن، اختلاف ایجاد میشه و این جنگایی که باز اگر ایجاد شود وطن خراب میشه. اول خود افغانای ما بیخی وطنم لوټو لټو که دماغ لوی بیرته راسان کیږي دماغ یوار بیا شراغلاس خبرونه بنداله د جبې سره د انجنیر صاحب سره به نورې خبرې هم کوم ځکه چې دوی سرپرست او معاون د مخابراتو د وزارت هم پاتې شوي په هغې باندې هم خبرې کوم او دوی څومره بدلون ویني او څومره مثبت او څومره منفي بدلون ویني په افغانستان کې کله چې دوی په خپله په مخابراتو وزارت کې او اوس ته صحیح ده. خو د هغې نه مخکې زه غواړم چې د دوی نه دوه پوښتنې وکړم او دی به جواب ډیر ساده راکړي. یو څه چې ستاسو د انجینیر ګلبدین حکمتیار صاحب ډیر زیات خوښیږي یوه خبره یا گپی که بسیار دوست داریم چی است؟ د هغه مدیریت و پشت کارش مدیریت و پشت کار خوب در راستای رهبری و پیشبرد یک حرکت سیاسی و فکری دار. صحیح. ایوه خبره چې ستاسو نه ده خوښه به موردشان؟ گرچه افغانا در افغانستان تو کسی را پیدا کرده نمیتونه که مشوره پذیر باشه. رهبرای سیاسی باز بخصوص حکمتیار صاحب از جمله شخصیت های است که مشوره را کمتر گوش میته ولی کمتر عمل میکنه. باید به مشوره همکاران خود و اعضای تصمیم گیرنده خود گوش بدن. صحیح ده. اوس راځم چې هغه وخت کې تاسو د سرپرست او معاون د مخابراتي وزارت ولی نو هغه وخت کې د انټرنیټ او سیم کارت او دا دومره څه د لانجو شیان نه ول. اوس ډیر شوي دي. هغه وخت کې څنګه و د اکانومي څنګه وله یعنی آمدنی څنګه وله د وزارت درلودله؟ وزارت مخابرات در زمان حکومت مجاهدین که ما آمدیم و حکومت مجاهدین جانشین حکومت دکتر نجیب شد در افغانستان، سیستمی که او وقت ارتباطات تامین می شد تنها از طریق تلفن مثل که شما گفتین اینترنت و سایر تسهیلات و امکانات نبود. بله معمول تلفن‌های سیمدار بود به سیستم آنالوگ که مردم از امو استفاده میکردن و به همین ترتیب برای تامین ارتباطات از افغانستان به خارج از طریق سیستم سویچ بورد و مخابره، سیستم‌های مخابره‌ای که با شکل آنتنای تروپوسفری میگفتن که اون مکانیکیت خاص خودش داشت که با سیگنال تلفن از اون طریق ما میتونستیم سیگنال مخابراتی تبدیل میشد به سیگنال تلفن به سیگنال مخابراتی باز با مناطق مختلف از طریق همون پی بی ایکس ها و سویچ بوردهایی که بود ارتباطات برقرار میشد. یعنی مشکلات در وقت چیز بود و تلفن هم در همون شهرهای در مرکز شهرهای بزرگ بود. در جلال آباد بود، در مزار شریف بود، در کندوز بود، در بغلان هم بود، در کابل، هرات، قندهار و دمی بعضی شهرها و بعضی شهرهای کوچک دیگه به اصطلاح همون شبکه‌های محدود و پی بی ایکس های کوچک داشتن.
و از طرف دیگه برق هم نبود و طبعا تمامی سیستما را ما در دوره حکومت مجاهدین پول پیدا میکرد وزارت؟ مشکلات بود، از طریق جنریترها تغذیه میکردیم، سویچ های تلفن که خدمات تلفنی برای مردم فراهم شود. طبعا وزارت مخابرات در او وقت هم نظر به مو شرایط زمان خودش خدمات پستیش فعال بود، تلفن در هم حدی که فراهم کرده میتونست فعال بود و اینا درآمد خوب داشت. یعنی در زمانی مثلا که اگر کسی که از جلال آباد تا کابل زنگ میزد یک دقیقه چقدر میشد؟ بسیار پایین بود. فی واحد مخابره ما برای تامین ارتباطات داخلی برای فی واحد مخابره 1 افغانی داشتیم که بازو میتونست 4 دقیقه 5 دقیقه با 1 افغانی صحبت بکنه، چون به اصطلاح به شکل سبسایدی مصارف دولت برداشت میکرد و از بین الولایتی هم که صحبت میکردن از طریق پی بی ایکس مصرف بسیار کم بود. آلی خبر داریم که چقدر پیسه پیدا میکنه؟ دیگه آلی خوب به شکلی است که طبعا ما بنیانگذاری همین سیستم جدید هم ما هستیم، چون ما بعد از سال 2001 که سیستم نو آمد به اصطلاح تحولات جدید آمد و طالبان ساقط شدن و پس دوباره اداره موقت آمد و دولت انتقالی تشکیل شد، بعدا دولت انتخابی. ما هم در دوره موقت بودم، هم در دوره انتقالی و در 1 سال ابتدای حکومت که کرزی صاحب منتخب رئیس جمهور شدن 10 ماه دوره اولی کرزی صاحب ما مسئولیت در وزارت مخابرات داشتم. اساس به اصطلاح سیستم جی اس ام یا تلفن‌های موبایل و به می ترتیب تلفن‌های دیجیتال اینا را بنیانگذارش از او دوره هستیم. یعنی در این سیستم جدید ما در او به سهم خود ما من حیث معین وزارت که در تصمیم گیری ها رول نقش خود به سهم خود داشتیم و اصلا این نقشم و این رولم ما در زمان خود ما داشتیم. یعنی هر دو سیستم یعنی مخابرات در او زمان هم به اصلا عاید خود داشت و به خساره نبود، یعنی میتونست به خزانه دولت ضمن فراهم کردن مصارف خودش یک مقدار بودجه را به خزانه دولت از عاید مخابرات از خدمات پستی و تلفن واریز شود. آلی خود در سیستم جدید مخابرات یکی از بخشای بسیار پردرآمد از در سطح دنیا و خاطر از اینکه سرمایه گذاری با سرمایه گذاری کم شما میتونید در یک زمان بسیار محدود بسیار از سرمایه گذاری هست که زمان کار داره. شما امروز یک سرمایه گذاری رو شروع میکنین در بخشای دیگه یک دوره 2 ساله 3 ساله 10 ساله را کار داره که شما روی آمد عاید برین. ولی مخابرات هم است که زمانی که شما کار شروع کردین اما به اصطلاح پلان و برنامه خود ساختین و منظور شد و تکنولوژی را آوردین نصب میکنین و فردا میرین روی عاید. یعنی یک به اصطلاح بخش پردرآمد و یک عاید بسیار بالا را برای هر دولت و برای هر کشور و ملت داره مخابرات. صحیح. دو وقت اینترنت نبود نه؟ اینترنت که نبود دیگه فیسبوک هم نبود، که فیسبوک نبود سوشل میدیا و این چیزا نبودن. مگم عالی هستن. صحیح؟ امی سوشل میدیا را امی شما چی رقم میبینید؟ څنګه ورته ګورئ چې دا یوه ښه اضافه ده که نه؟ خلکو ته مشلک ډېر تخلیق. ښه دا پوښتنه به تاسو ځواب کړي، خو دا خو له موږ سره دمه نه دماغ خو بېرته راستانه کېږو بنډار د نجیبې سره. راغلاس خبرونه بنډاله نجیبې سره دې سره زما یو څو ایمیل څخه جواب ورکوم. سلام نجیبه جانې، شاملات نورزی یم هرات څخه ډېره ښکلې خپرونه لري. مور مې هم سلامونه درته وایي. ډېره زیاته مننه، ستا مور ته هم زما ډېر سلامونه. بیا هم سلام به شما نجیبه جان و به همکار عزیزتان. یلدا جان برای شما هم سلام گفته، برای شما هم سلام گفته. جو صحتمند باشین. محمد کاظم کشمیری هستم از شینا. یک از سرسخت‌ترین علاقمند برنامه تان تشکر، زنده باشین. بیا د هغې نه وروسته عباس خان د جلال آباد څخه ایمیل را لېږلی ده. تاسو چې د بنډار کومه تشریح کړې ده هغه غلطه ده وروره، ځکه چې بنډار د ټولو دی. دا ما څو ځله ویلي دي
صحیح ده بندار چې دی هغې کې به ټول خلک راځي او دا چې تا د خپل ذهن نه د هغې کومه تشریح ځان ته کړې ده هغه ستا مشکل دی زموږ مشکل نه دی بندار د ټولو دپاره دی بندار کې به هر رنګ وي هغې کې به انفارمیشن هم وي په هغې کې به انټرټینمنټ هم وي په هغې کې به اشپزي هم وي او په هغې کې به سیاسي میلمانه هم وي په هغې کې به ماشومان هم وي نو ځکه به موږ هغې ته بندار وایو که پوه شوې صحیح ده او که نه یې پوه شوې نو خدای دې پوه کړه عباس د جلال آباد څخه خب شما خود استفاده میکنین از سوشال میدیا کدام فیسبوک اینستاگرام این چیزا رو دارین؟ بله طبعا فیسبوک داریم اینترنت یا چیز ایمیل داریم و توییتر داریم خب من میگم شما پرسان کنم که چی فکر میکنی امی چیز خوب است امی سوشال میدیا و این چیزا در سال 1381 تا پایان 83 که من در وزارت مخابرات بودم افتخار صدور جواز فعالیت به کمپانی افغان بیسیم AWCC به روشن و همچنان به 5 کمپانی ISP یا اینترنت پرووایدر بر از اونا جواز صادر شد و هم خدمات GSM در اختیار مردم افغانستان قرار گرفت و فعال شد هم اینترنت که مردم ایمیل و اینا را فعال کردن اینا طبعا تکنولوژی آیتی و خدمات آیتی و مخابراتی در دنیا تسهیلات را برای مردم جهان فراهم کرده که جهان را کوچک ساخته است جهان با می بزرگی یک دهکده بسیار کوچک ساخته به خاطر از اینکه شما در هر نقطه که قرار داشته باشین به هر گوشه جهان وصل هستین و هر پیام را گرفته میتونین هر حادثه و تحولی که در جهان صورت بگیره از او آگاه شده میتونین یعنی به اصطلاح فواید بیشمار را تکنولوژی آیتی در عرصه های مختلف و بالاخره سوشال میدیایی که برای مردم فراهم شده مردم مشکلات خود در صفحات از طریق صفحات مختلف اجتماعی حل میکنن و از اون طریق داخل میشن و تماس میگیرن و پیام میگیرن اینا اما تاثیرات به اصطلاح منفی یا ابعاد منفی بسیار محدود داره که مربوط همو کسایی که استفاده میکنن یعنی استفاده کنندگان که اشخاص است یعنی مشتریا زمانی که از این خدماتی که برشان فراهم شده باید استفاده منفی نکنن اگر کسای خواسته باشه از این استفاده منفی بکنه طبعا جهت منفیش بسیار محدود است و این هم به اشخاص تعلق داره با مو کلتور و کاراکتر و شخصیت خود مردم تعلق داره که از این استفاده مثبت باید بکنن نه استفاده منفی خب نو تاسو وایي چې ښه شی دی سوشل میډیا دا خو که څوک مثبت او صحیح استفاده کوي او د بده مرغه زمونږ خو دغه استفاده دا کیږي چې په چا وس نه رسیږي نو بیا عکسونه فوټوشاپ کو بیا وایي چې دا خو ټاپ اپ لګو چې دا خو داسې دی یا د خو غلا کړی دا کړی او د هغې تصدیق هم نه کوو او نه ده شوی اوسه پورې په سوشل میډیا کې د چا باره کې څنګه ویډیو یا عکس شریک شوی ده د هغې تصدیق نه ده شوی یعنې د هغې بېرته پروف یا څه ورته وایي چې ثبوت نه ده راغلی مخې ته صحیح ده خو هغې یو زه تاسو ته وایم چې دغسې یو پوسټ چې دی د یو انسان ژوند خرابوي یو انسان ته ډېر څه ورته وایي چې سټرس یا خفګان سره مشکلاتو سره مخامخ کېدي باره کې به تاسو څه وایست امی بهره برداری منفی است و نادرست است مثلا زمونږ دا خبره ما څنګه تاسو د سیاست سره تړو لري ځکه چې دا اوس چې انتخابات کېدل په دغه ورځو کې صحیح ده موږ څومره څه پوسټونه ولیدل د خپل د دې کوم چې زموږ سیاسي رهبران دي د دې باره کې شیان او هغې کې تقریبا زیاتره فیصدي به یې دروغ وله فوټوشاپ شوی به وله خو بیا هم ډېر خلکو ته هغې چې ګوري هغې یقین کوي چې نه دا به رښتیا یقینا که یک نوع بهره برداری نادرست است منفی است و غیر مجاز است از نظر قوانین بهره برداری و استفاده از تسهیلات خدمات آیتی در جهان این ممنوع است متاسفانه که در جامعه ما و شما حتی در سایر دنیا هم مردم از این جهت‌های منفی از این استفاده میکنن واقعا کنترل از این هم برای مراجع مسئول که در افغانستان و در اکثر جهان وزارت مخابرات است حال ما اداره اطرار هم داریم که متاسفانه یک اداره بسیار ضعیف است و مسئولیت های خود ادا نمی‌کنند برای کنترل به اصطلاح خدمات مخابرات از نظر کیفیت و از نظر قیمت این مربوط اطرار میشه یعنی اینا تا جای جلوگیری این بحث هم نمیتونن چون این شبکه ها به صورت طراحی شده
دیزاین شده و آماده شده مردم میتونن از او استفاده بکنه که با آسانی قابل کنترل هم نیست. یعنی خواسته باشه کنترل کنی که مردم کارهای منفی را نکنن او یک ذره سخت است. صحیح. زه ستاسو نه پوښتم چونکې ولې چې مخکې ورځو کې انتخابات نو درې څلور ډېر خلک ولاړ ول د لسو نه زیات خلک ول خو دوه درې کسان چې ول نو هغه ډېر څه ورته وایي چې په ریاست جمهوري ته چې ولاړ ول نو هغه لږ ډېر زیات څه ورته وایي چې د هغوی ګراف اوچت و های لیول کې های لیول کې و نو ځکه بیا د هغوی د ټیم خلکو پسې هم ډېرې خبرې کېدې نو زه غواړم چې دا تاسو چې دا اوس دا ټکنالوژي چې راغلې تاسو په خپل ځان باره کې په سوشل میډیا کې داسې کم خبر یا داسې کم پوسټ یا داسې کم عکس کتلی دی چې هغه دروغي زما شخصا په باره کې شخصا داسې شی ما تر اوسه پورې لیدلی نه دی. نه دی کتلی؟ نه. صحیح ده. او اوس فعلال خو تاسو د نورو په ارتباط مې لیدلی ده ځکه چې صفحات خو دغه دي نو خلک چې بیا خو تاسو ډېر خوشبخته یاستئ چې ستاسو باره کې چا نه دی نشي ښه کله چې په اریانا تلویزیون کې مناظره وه د ډاکټر صاحب عبدالله او د ډاکټر صاحب اشرف غني نو تاسو مغلته ولئ؟ زه د آریانا د شبکې د خوا دعوت شوی مستقل زه راغلم خو هغه وخت زه هغه تالار ته ورسېدلم چې ټول څوکۍ ډک و هېڅ ځای نه و او بس یو څو شېبې مې کوشش وکړ چې په کوم ځای کې کېنم هغوی خواهش هم وکړه چې موږ اوس سیټونه برابروو تاسو لږ انتظار وکړئ. خلک منتظر وو. ډاکټر صاحب عبدالله تشریف راوړی و هلته حاضر وو ډاکټر صاحب اشرف غني ته متاسفانه هغه هم رانغی چون ځای نه و زه مجبورم د تالار نه راووتلم. دا یوازې د چوکۍ وله که نه دا وله چې اشرف غني صاحب نه و راغلی نو تاسو کېناستئ؟ نه مونږ خو به اصطلاح ملګرتیا خو ډاکټر صاحب سره دی. ډاکټر صاحب سره ده ځکه ما وویل که نه نو څه نظر به مې چې ولې ډاکټر صاحب هغه ورځ به ولې نه راغلی؟ ډاکټر صاحب اشرف غني خو وجوهات هغه به ویلې وي خو خلک قناعت ونه کړه په هغه. نه خلکو قناعت ونه کړه. زه ستاسو نه اورېدل غواړم چې ځکه چې دا ګوره یو کس چې چیرې بیا یو رئیس جمهور کمیټمنټ وکړي که نه یو خبره چې وکړي راځم او رانه شي ستاسو څه فکر دی؟ ستاسو نظر غواړم. هغه داسې یو واضح دلیل ونه ویل خپله شخصا د ډاکټر صاحب اشرف غني لخوا نه د هغوی ویاندویان او سخنګویان ځینې مسایل وویل چې مسله دا و دغه و ځینې دلایل خو په هر صورت د خلکو د قناعت وړ ونه ګرځېد. زموږ د قناعت هم ول ګرځېدلی پکار و چې جمهور رئیس راغلی وی باید دلته مناظره کې باید شرکت کړی وی خپل معافظ ضمیر اوسه مسایل چې وو باید خلکو ته بیان کړی وی خو دا نه راتګ د هغه په ضرر ډېر تمام شو د دې په عوض چې په نفع یې تمام شوی وي او د هغه مناظرې نه ډاکټر صاحب عبدالله ډېر نفع اوچت کړه ډېر فایده اوچته کړله د هغه په نفع تمام د هغه پوزیشن ډېر اوچت لاړ. اوس ګورو چې بیرته راشو نو زه به له دې نه که پوښتنه کوم چې دا اوس پوزیشن د انتخاباتو څه روان دی یعنی کله به دا اناونس کېږي کله به موږ خبرې کوو په دې باندې هم خبرې کوو تاسو کامنټس ته به هم په خپرونه کې ځای ورکوم فیسبوک خوا ته به ځم خو دا وخت د مره دماغ لوی بیرته راتان کېږو بنډار د نجیبې سره. یو ور بیا شراغلاس خپرونه بنډار د نجیبې سره اسامه نیازي لیکلي دي خیر دی مې لوله یوازې هغه ایمیلونه لولې چې ستا پکې صفت شوی ستا ایمیل نه دی راغلی دا وګوره دا هغه ایمیل دی چې اوس وختي راغلل او په هغې کې اخرنی ایمیل ستا دا راغلی اول او اخر ایمیل دی دغه راغلی بل نه دی راغلی راویلې که چې زه خپرونه زما صفت مه کوه څه د کار خبره وکړه چې زه خپرونه کې شامل کړم. ښه دې ته راځم چې تاسو فیسبوک کې موږ ستاسو عکس هم شریک کړو نو څه خلکو پوښتنه کړې ده او هغوی وایي چې نوید محمدي وایي چې سلامونه نجیبه جانې تاسو او ستاسو ښاغلي میلمه ته خدای دې وکړي چې روغ او رمټ اوسي او له انجینر صاحب نه مې پوښتنه دا ده چې کوم ډول خوراک هم خوښیږي د خوردني خوراک خو معمولا
شمال خلک خو ډېر دغه خوري دا وریجې خصوصا قابلي او ورسره دا وریته خوري دغه کرایي او کباب. مقصد دغه خوراکونه خو کوم خلک چې ځوانان دي او تکړه دي صحتمند دي هغوی دپاره مفید دی. خو مونږ عمر پورې چې خلک رسېدلي وي د 15-50 شپېتو به تېري هغوی دپاره دا ښه نه دی. حال دا چې دا مې خوښېږي خو اوس ډېر خوړلی نه شم. مقصد کله چې برابر هم شو خواړه تیار کړي دي وایي چې هرات کې خلک ډېر پخوي نو دا خواړه هم دي خو غوښه هم شته لوبیا هم شته سبزي هم هر شی شته دی. قورمه سبزي او د هغه کوم چې تاسو ور یاده که دا دغه دی خدي دا خدي ښه صحیح ده. بیا هم مسعود اربازی په فیسبوک کې مونږ ته لیکلي سلامونه د انجینیر صاحب نه مې پوښتنه دا ده چې د ولایت ښه چې تاسو مثلا د پروان والي پاتې شوي ولئ نو څومره د خپل بریاو د خپل کار څخه مطمئن یاستئ چې کوم 2-3 کال دپاره تاسو هغه ولئ د پروان؟ دا یو داسې ماموریت دی چې اوس زما دوره تیر شوې ده. کوم خدمت که ما کړی وي او کوم لاسته راوړنې او دستاورد که ما درلودلی وي هغه به خلکو ته به معلوم شوی وي. پکار دا دی چې اوس د پروان خلک باید قضاوت وکړي خو د یو مامور په حیث او د یو افغان په حیث چې ما ته دا مسئولیت ور حواله شو یعنې خدای خبر دی چې د کوم ورځې نه چې ما رسما د ولایت مسئولیت په غاړه واخیست تر کومه ورځو پورې چې ما خدای پاماني کوله د پروان نه شپه ورځې ما خپل هڅې کړي دي تلاشونه مې کړي دي چې د هر نگاه نه اقتصادي لحاظ اداري لحاظ او چې عامه خدمات برابرولو دپاره د خلکو مشکلات حلولو دپاره ما خپل پوره انشاءالله هلې ځلې کړي دي. تر کومه چې ما خپل تلاشونه ته ګورم او د خلکو نسبي رضایت ته ګورم زه خپل هم نسبتا قانع یم او د پروان خلک هم انشاءالله قانع دي او مطمئن دي او تایید کوي انشاءالله. نو اوس دا راته ووایستئ چې ګټي به یې څوک دا انتخابات چې تیر شوي دي ستاسو ټیم به یې ګټي؟ دغه دوه پیشتاز ټیمونه چې کوم دي د دولت ساز او د ثبات او همګرایي دغه دواړه د بریاو ادعا لري او ادعا یې کړې دي چې مونږ به انشاءالله کامیابی ترلاسه کوو هر یو. په هر صورت خبره اوس تقریبا نهایي نتیجې ته نږدې شوې ده یعنی په دې نږدې ورځو کې توقع دا دی چې د انتخاباتو مستقل کمیسیون تورټاکنې مستقل کمیسیون هغه ابتدایي نتایج اعلان کړي. نو دا راته وایستئ که په دې کې ځکه چې دواړه دا دعوه کوي چې موږ ګټلې ده ستاسو نظر په دې باندې غواړم چې موږ ځینې ځینو کې اورو داسې خبرې د خلکو نه چې دوی وایي که یو ګټلي نو بل به چې دی نو بیا وایي چې دلته به یو خانه جنګي بیا شروع شي. آیا تاسو دا فکر کوئ که په دې دواړو کې یو کس برنده شي نو بیا به دلته خانه جنګي شروع شي؟ امکان لري که آرا تصفیه شي لکه چې خلک همدا غوښتنه لري د افغانستان خلک بایومټریک دی نو چې کوم بایومټریک رای هغه عرض کوم نړیواله او بین المللي جامعه هم دا تقاضا لري خپله کاندیدان هم همدا وایي چې باید رای د ټولټاکنې سرنوشت شفاف د خلکو شفاف رای باید وټاکي نه غیر شفاف رای. یقینا که نتیجه په شفافه توګه اعلان شي درغلي او درغلي رای پکې شامل نشي که د بایومټریک رای خالي یوازې د بایومټریک رای وشمارل شي نو بیا خو درغلي نشي کېدی ځکه چې بایومټریک کې خو چې کیسه نشي کېدلی درغلي نشي کېدلی. نو متاسفانه دا به سر اقتدار تیم چې دولت ساز تیم دی اوس هم کوشش کوي چې څه ګوتې ووهي. حال دا چې زه یو طرف پورې مربوط یم زما خبره شاید طرفګني معلوم شي. پرون شپه د انتخاباتو په مستقل کمیسیون کې هغه ډیجیټالي مرکز چې کوم دی په هغه کې سیاریو هغه قطعه خاص چې د داخلي وزارت دی
هغه ورغلي د هغه قلفونه او سیلونه چې ناظرین او کمیسیون تللی و چې هغه ځای کې باید څوک داخل نشي هماغه ذمهوار او مسؤلین او ناظرین چې کوم راځي ټول هلته به حاضرېږي او هغه سیل خلاصېږي دا ما یو پوسټ وکړه خو د دې خو اوسه پورې څه ثبوت نشته ځکه چې مخکې ما خبرې کولې که نه فوټوشاپ او دا شیان کېږي خو د دې څه ثبوت موږ په خبرونو کې یا ویډیو نه ده لیدلې فعلا نو موږ خو په دې باندې دا خبره به دې ځای کې پرېږدم بله پوښتنه به تاسو دا کوم چې تاسو خو د ډاکټر صاحب اشرف غني په وخت کې والي ولئ بیا داسې څه وشو چې تاسو د هغې نه جدا شولئ اخره کې ځکه چې پروګرام به ختم دی غواړم یو لنډ غونډه جواب راکړم زه چې پروان ته ولاړم هلته خو ملي وحدت حکومت موږ جوړ کړی و پخوا موږ د ډاکټر عبدالله صاحب سره یو ځای وو د هغه مو دپاره کار کول او تلاشونه انتخاباتو په نتیجه کې چې بیا جنجالونه پیدا شو ملي وحدت حکومت جوړ شو د هغه سایت نه زه هلته ورغلی وم ښه ډاکټر صاحب عبدالله د خوا نه تاسو دغه شوی صحیح نو دا راته وایي چې اوس که ډاکټر صاحب عبدالله وګټي نو تاسو څه فکر کوئ چې تاسو به کوم ځای کې ځان ګورئ د هغې په ټیم کې په کوم وزارت کې دا خو ډاکټر صاحب تصمیم پورې مربوط دی او علاوه د دې نه خو دلته اوس موږ یو ټیم یو د ټول افغانستان په سطحه دلته حزبونه دي مختلف تشکیلات دي شخصیتونه دي دوی ټول د آینده حکومت او د آینده حکومت د تشکیلاتو په نسبت او تعییناتو په نسبت خامخا مشترک جلسې به جوړېږي هلته تصمیم گیرنده ګروپ هلته تصمیم نه پوښتنه وشي چې بیرته بیا والي د پروان شي یا د بغلان کوم ولایت واخلي دا د مشرتابه نه هغه خو که تاسو پوښتنه وشي نو کوم ولایت واخلي یاره ما مخکې دا کوم ځای مې خوښ کړی نه و ځکه چې ډاکټر صاحب عبدالله چې کله اجرایه رئیس شو ما نه پوښتنه وکړله چې کابینه کې هسې شو داسې شو تاسو موږ پیشنهاد ونه کړ څه دلایل یې راته وویل اوس راته ووایه چې چیرته ځې بیا ما وویل چې زه نه وایم چې چیرته لاړ شم کوم مسؤلیت ما ته حواله شي زه هغه ځایونو ته چې نظم هغه ځایونه درته پیشنهادوم یو معین کېږم نه په هېڅ وزارت کې بل والي کېږم نه په هېڅ ولایت خو متاسفانه والي شولم ډېره مننه انجینر صاحب خیر اوسې کور ودان خدای دې وکړي چې د افغانستان او د افغانستان د خلکو دپاره داسې یو فیصله داسې یو نتیجه راشي چې د دې وطن کې د سولې د امن وجه وګرځېږي چې هغه د هر چا په حق کې صحیح ده چې زموږ په خیر وي زموږ د ټول وطنوالو د هیوادوالو خیر ډېره زیاته مننه ستاسو د راتګ څخه پولیو الله مسپارم یلدا جان تشکر از شما شب بخیر تل دی افغانستان در الله پامان